لم يعلم والصلاة والسلام على قاسم العلوم والحكم وعلى آله وصحبه سادات العرب والعجم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقانه الحميد إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم د محبوب دیدن د پارا ز محشر ته خوشالېږم د محبوب دیدن د پارا ز محشر ته خوشالېږم چې دلبر پکې لیدې شي د محشر اختر زمانه او هزار هزار عالم درستا کې هر آن محبوبا لګې لګې کړم ش نصیب مې دا ایمان محبوبا د کائنات جمله ذرې کمی روحونه کړي رب پہ ہر نفس قسم پر رب تانا قربان محبوبا ازل نتر ابد ہر دم در رب دا علم پشمار وید تکرار پڑیر تعظیم دا حق بیان محبوبا او چلتائے قربانی او نثار نکڑم یا رسول اللہ چلتانے قربانی او نثار نکڑم سپکار چشم و جگر او جان زمان او ما شوقہ خود عاشق دن و ایمانوی ما شوقہ خود عاشق دین او ایمان وی دیس پارل پخپل رب ایمان زما اما محمد امین پر رب باند اس پارل د غمجن زړګي آهو فیغان زما قال الله تبارک و تعالی فی شان نبینا مخبرا و امرا ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما شوق و محبت سره دوستان اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين دیر قدردان و مشران و کشران و رب لا یزال اور رب بے نیاز لاکھ لاکھ شکر ندی چمنگا تاسو د دوه جهان د سردار آقای نامدار د خپل امت غمخوار د خپل کریم آقا صلی الله علیه و آله و سلم په امت کې مؤمنان مسلمانان پیدا کړی او جمع کړی ستا سوړان دې قران عظیم شان نام مختصر علی کندی رضی الله مقدس حصہ تلاوت کړه اللہ کریم جل جلالہ پدے کے دا نظام خبر کئی ندین مصطفیٰ دا نافذ کے دو خبر کئی اور دا قرآن عظیم الشان پہ حوالے سرا اللہ کریم جل جلالہ فرمائی چھ بے شک دا قرآن چھ منہ نازل کرے دے پتا باندے پہ حقا سرا لتحکم بین الناس بما اراک اللہ دا دے پہ وجہ باندے چھتا دا دے قرآن پہ ذریعہ باندے دا خلق کو فیصلے ہوکے گویا کہ مقصد داشو چھ قرآن عظیم الشان دراتلو مقصد صرف دانو چې د دې بخلق تلاوت کوي او دا بخلق چې کوم دې په تراو کې اوري او یا به په دې باندې خپل ځان باندې دمونه چي او یا به د دې په ذریعہ باندې چې کوم دې صرف د اجر او ثواب چې دا مونږ وایو خپل مړو پسې لولو او کله ناوې گاڑی دی نو دا غي سره چې کوم دې په گاڑی کې کیدو صرف د دې برکت د پاره بنی بلکہ دا قرآن عظیم الشان با ستا سود جن فیصلے کئی دا ندا چدا ما پتخ کی خود و بیا بے راوال مخکل بے کما تلاوت باو کما بیا بے بن کما او زما فیصلے چی دی نو آغا بد انگریز مطابق وی دا غد قانون مطابق وی زما بود و باش چی وی زما چہل پہل چی وی آغا بد آغی دا طریقو مطابق وی نا نا دا بزمونگ دا جن دستور العمل وی نن دا عجبا خبر ادا دا افسوس جو قرآن بطور فضیلت او قاری او حافظ او تلاوت دا خوار سوک تاسو اور ہے چې دمر دمر در عجیب اللہ پاک ور کئی دام اور ہے چې دا قرآن عظیم الشان دے چې دا پکم کور کی بھی تلاوت کئی
الله جل جلاله برکتونا غکور کی حاصل ای دا هر خبر اورو مگر یاد ساته عزت مندو دا قران عظیم الشان دا نظام خبره چدا غسوک نه کای ټول دنیا کې وګوره چې کوم قران دا نظام دا پارا راغله او دا بالا دسته دا پارا راغله او د خپل حکم د نافذ کولو د پاره راغلی او نن پټول دنیا کې په یو ملک کې د هغه قران حکم نافذ نه دی نن پټول دنیا کې هغه قانون ته او هغه نظام ته او هغه دین ته چا ځای نه دی ورکړی لری مزه په خپل وطن کې وګوره درې او یا کال وشو مگر په درې او یو کالو کې په دغه وطن کې قرآنونه خو ډیر دي تلاوت کوونکي هم ډیر دي تراوی والا هم ډیر دي حافظان او قاریان هم ډیر زیات دي عمدارنگ کے ددے پر ذریعہ دمنو والا ہم ڈیر دی مگر قرآن عظیم الشان حکم چے چھ ددے مطابق بمو فیصلے کو دا پٹول وطن کی پیو انچ زیکم نشتا دے بانے پوئے گئے دا پٹول وطن کی پیو فٹ زیکم دا قرآن حکم نافذ نشتا چھ دا صرف ددے دا پارا راغلے وے بیاب اللہ پا قرآن کی دا نوے لتحکم بین الناس بما اراک اللہ اللہ کریم دا قرآن دے دا پارا نازل کرے دے چھ دے پا ذریعہ باندے با تا دا خلقو فیصلے کے پا دی باندے با دا دے احکام نافذ کے نن عزت مند و افسوس خبر ادا دا چھ سوک دا دا نظام خبر کئی سوک دا دا دین خبر کئی نو بیا مونگا آگا تا سیاسی و آیوزا مونگا آگا ملا دیر خوخ فخی چھ آگا مونگ تا دا دا سا مسائل بیا نہیں دا استنجا مسائل بیا نہیں او آگا مونگ تا چکم دے دا صدقی فضیلتو نا بیا نہیں آگا مونگ تا آگا مسائل چھ آگا چکم دے زمونگا دا سے مسائل دی چھ گیر اسپی نشی خودی منز دا نکی گیر اسپی نشی خود تا دا پتا ہونا لکی زکاة پس سبان دی کی نو دے چکم دے زمونگا ماغ انسان دیر زیاد خواقی چھ آگا مونگ تا اسم کہ سوک دا نظام خبر کئی نو ڈاریک چکم دے یوم تے پاسی بلم تے پاسی یر ادا خو سیاسی شو دے خود خو سجی باجی با خبر شو روک لے حالان کے زمان دا جانان مبارک دا غی احادیث و خدمت چھ چاکڑے دے دا قرآن خدمت چھ چاکڑے دے حضور علیہ السلام مبارک د مدینه منوره د یو ریاست او د یو سٹیټ بنیاد چې خودلې دي اے پدا سے انداز باندې خودلې دي چوم د دې جمعات نه به حضور علیہ السلام مبارک د اسلام د سر بلنده د پاره لخر ملي غلې زما کریم آقا مبارک پخپل حیات کې سلور او یا 74 جنگونه چې ګندې دا کړی دي د کفارو سره سمرا جنگونا 74 جنگونا پا دے کے 27 آغا جنگونا دے چھ زما کریم آقا مبارک بنفس نفیس پا خپل آباندی تورا پلاس کے راگل دو میدان کے والاڑ دے 27 مرتبہ حضور مبارک پا خپل آباندی میدان تا وطلے دے 27 مرتبہ 47 مرتبہ حضور علیہ السلام والسلام صحابہ لے گلی دی ام دا آغی جماعتنا دا اللہ دا دین پیغامونا تلی دی پا ریاستنو پا حکومتنو باندے احکامات نافذ شوی دی او اللہ دا ریاست چکم دے بیا رو رو سک کرے دے پہلاو کرے دے او اگا بیا دا شرق نغت پورے دے اسلام جنڈر اس گئے دلے دا چکل انگریز رولا گئے دا نو مغرب دا کوششو کا چی اگی ویدا سے چلو کا چی دا دی دا دین او دا دی دا سیاست او دا قیادت او دا سیادت دا جدا کا دا خلکو ته وایه چې دا ملا صاحب چې دی د به صرف د دې ممبر سره کاری دی به د منځه او داسې مسائل بیانوي د ده به نور امورو کې کار نه وي او دا نور امور چې دي چې په تا باندې چې کم دی په یو وطن واګې دی د هغې سیادت او قیادت دی نو دا به هغه خلک کوي چې چاله په لیکلو باندې سورہ اخلاص هم نه ورځي نو چې کله دغې ته حالت لاړ عزتمندو نن زموږ دا حالت دی چې درې او یا کال وشو د دې وطن د جوړېدو او 73 سال نه په دې وطن کې نه غریب ته روټۍ میلاو شوه نه غریب ته جامه میلاو شوه نه چاته بجلی میلاو شوه نه چاته چې کم دی بل څه میلاو شو هر سړی چې کم دی نو دی په دې پسې خوار وزار کړ ولې عزتمندو چې دا بل څه نشو کولی دا چې کول دا به صرف اسلام کول چې کله موږ فیصلې د مغرب مطابق کړې کله مونگا فیصلے چکم دے دا آغی گندہ و فرسودہ نظام مطابق کرے نو بیائی عزت مند و راشے بیا بزا مونگ دا سی فیصلے وی لکا دانن سبا چکی گی دا سونو قاتلانو دا سونو معشومانو دا سونو بے گناہ خلق و قاتل کلاو تنے گرزی گی سوکتے تپو سم نشی کولے حالان کے
یاد ساتے قرآن زے پہ زے باندے دا مضمون واضح کڑے دے ومن لم یحکم بما انزل اللہ فاولائک هم الکافرون ومن لم یحکم بما انزل اللہ فاولائک هم الفاسقون ومن لم یحکم بما انزل اللہ فاولائک هم الظالمون اللہ ورتا کلے ظالم ویلے دے کلے ورتا کافر ویلے دے کلے ورتا فاسق ویلے دے جے سوک دا اللہ پہ قرآن باندے فیصلے نہ کئی ننتا سو ماتا ہوا ہے بدے وطن کے کم یا استا پا کم شعبہ کے فیصلہ دا اللہ دا قرآن مطابق دا علال اعلان سود شورو دے تول نظام استا دا ملک چے دے دا پا سود باندے روان دے روان دے کہ نہ دے روان مکمل نظام پا سود باندے روان دے مکمل نظام او پاگی کی دوی چے کم دے سکائی حکومتوں نے باقیدت اور فخر کہی چے منگ دوم رسود ادا کو منگ دوم رسود ادا کو باقیدہ قرضے پا سود باندے اخلی نم در ریاست مدینہ بھی قرضے پہ سود باندھے اخلی پیمان ہوا ہے چھو کم وطن ٹول بنیاد پہ سود باندھے روان دے اگر خوشحالی مندی جی چھو تشپور رضی اللہ سر جگڑے کے نو اللہ پہ تابانے درحم و دک کرم چھو کم دے رحمتو نرہ ورولی شی تو خدا اللہ سر شپور رضی جگڑے کے اعلان کے چھو خدا عزتا سر جگڑے کو اول الیلان شورو دے دا سود نو پہ دے کے بابیا غریب تا روٹے ملو شی پدے کے بابیا غریب تامن و سکون ملو شی ددے ملک باسیان و خوشحال شی سوال نہ پیدا کی پدے وجہ باندے عزت مندو دل تک حالت دا دے کہ رب لا یزال فرمائی فلا و ربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا مما قضیت و یسلمو تسلیما دل تک چھتا لکہ دا دین و دا نظام خبرہ کینو باغی دی کی دیش گرد دی کی اللہ فرمائی چستائے محبوبہ ترغ پوری فلا و رب کا محبوبہ زمان استا پر رب باندے قسمی اسے سا جی بد عشق و دا محبت انداز دے قسم در تا خرم زلور سر باغ باغ شی اور زمان دا جانان مبارک در تا انسان بدوان اللہ سبان دے کروڑ ہا سلامون پیش کی چی قربان استا دا در دا خور و نشم چی سمر عزت اللہ استا دا در خور و لمور کرے دے چی تاسو مبارک سر نسبت را گلے دے نستاسو شان خور اول ورا دے چی چا باندے اللہ قسم خوری نو دا عشق و دا محبت پا یودا سے انداز باندے خوری گورا اگر رب دے و دا قسمونو نبی پروا دے قسم تے ضرورت منشتا خوچی کل قسم خوری نو پا خپل زان باندے خوری خو دوم را دا محبت انداز دے چی پا آغی قسم کم زما جانان مبارک پا میرز کی راولی سفرمائی محبوب زما دے ستا پا رب باندے قسمی نو دا محبوب رب پخپل رب لایزال دے او مگا قسم خوری خو پدی کم حضور مینس کے راولی خپل و بندگان و تخی چپ کائناتو کے واحد یودا سے ہستی دا چی دا اغا گندے چی زا رب لایزال چکم دے زمان محبوب فرمائل الا و انا حبیب اللہ خبردار زد اللہ جل جلالہو محبوب ما ستا پا جمال کی پا واللہ کاری جمال دا مولا زد جمال دا مولا سا اکڑم تابیر یا نبی تشہن شاہ دو عالم زستا فقیر یا نبی دا عجزے کچکول پلاس ولار دلگیر یا نبی او دا خدے دا پارا اخبل فقیر بیا مدینے لبوزا ہجران پہ بیا کڑ پہ خور مصر سائر یا نبی او دا رب دا لوری ازلی برخے بیا مندلا محمد امین جستانا تنکبل تحریر یا نبی شرمے گئے پدے بنے اللہ سنو چت کے دے بنے شرمے گئے تاس خلق و طویل
پڑول بانے والا دی علاقانو دا دی جنکو یو زیر ڈانسون نو اگا باوی دا جنون دے سبیوی وی دا جنون دے او دا قوم چا دی را بیدار شوی دے او دا جنون دے مونگ آگی تا خول غارو چی جنون دا گنا دے جنون دا دے چا دا حضور پا نم باندے انسان دخپل زان نم بہر شی زان نم دخپل زان نم بہر شی چا دا حضور نم واخلی جنون دا دے چاگا دا ہوئی دا کفار بیا تپوس کئی چی دا پا لکونو مجمع دا دا فلانی جاکی راغنڈو دا دی دا سی دا سی کول دا دی سکئی ناغی تا بیا خپل خلق چی توس دا سی خاموش ناس سی زان سر لگی بیا غی تپوس نکئی و دا خپل خلق ورتوی چی دی دا ہوئی سوار لسنیم سا وکال پسم چی مونگا اسم دا حضور پا نم بانی خپل زانونم قربانو مالونو جانونم قربانو بس دا گا مقصد دے ہوئی گئے پہ او چکل چکم دے زمونگ دا زبانونو ہر شخ ہر یو سیز خاموش شی ان شاء اللہ تعالی سنب ہم گواہی ورکئی وہ یہ کہہ پے دال سنب ہم ان شاء اللہ تعالی گواہی ورکئی چہ مونږ پلے زوانے دا حضور دا دین دا پارا وقف کرے وے ان شاء اللہ دا اس دا 8 مارچ باندې چہ دا حقوق و نسوات کا مرزوا پاگی باندې بتا سو قتلی پر سوشل میڈیا باندې ډیر زیات ویڈیو گانے وائرل دی دے زنانو تے خاص خاص چلو نہ دے نارو دا پارا خودلی دی دا ما کہ دا با کہ دا ٹرین شوی دی دا پارا اب اگی چکم دے لگی آئی تیرے باپ تیرا باپ بھی دے گا آزادی تیرا فلاں بھی دے گا آزادی دے ذرف پک اللہ طویل چ اللہ بھی دے گا اور رسول بھی دے گا نہ ٹول خبر بیا پاگے سرا خپل انداز کا یعنی اگی تپتہ دا چدا قوم چ دے نہ ددی دا جذباتی قوم دے ددی دارخ دے طرف ترا ڈول گواڑی مونگ وایو چ دے ٹول کفار و تپتہ ہو لگی چ نظم مونگ دا آزادی پکار دا چکم اسلام نہ دا ورکڑے اسلام آزادی ورکڑے دا او چ سنگے ور کڑے دادا یو دین اپنا دا ور کڑے او اے گئے پہ اسلام نمخ کی ددی حالت سنگا او سے حالت سنگا دے لہذا عزت مندو چ نارا قلم والی کی گی نارا با سے پمڑ زلما دے نوا ہے نارا با بالکل او جوا مرد ہے سارا ایمانی جوش و طاقت سروا ہے او اے گئے پہ او ددی نارے ڈیر لوئی طاقت دے دین الحمدللہ ڈیر خلق پازاب دی دین موافقین و مخالفین دوانا پازاب دی پو یہ گئے دے باندے چچا من اللہ کنا دا غیم دیر زیاد درد دے دیر زیاد درد دے تو انشاءاللہ دا درد بولم نورم سیوا کو گا پے انشاءاللہ وہ یہ کہ پے دا درد بول انشاءاللہ من نورم سیوا کو چ سو دے اسلام پ نوم باندھ چاہتا عزت ملاو دے دے اسلام پ نوم خلق لاس کولئی وہ یہ کہ دے باندھے او دا حضور پ نوم باندھ کولئی بل زمون ہس کمال نشتا کہ تا سو عزت را کوے او کہ پدی دنیا کی خلق عزت را کئی تے حضور پ نوم باندھ را کئی وہ یہ کہ پے نو بیا دا حضور پ نوم باندھے دا خپل وجود قربان اول بیا بیا مزہ کئی دا حضور پا نم باندے بیا دا حضور دا دین دا پارا میدان کے ادھر دل یو بیالا مزا کئی تحریک عزت مند دے وقت واحد پا دا ملک کے او پٹولا دنیا کے واحد اگر تحریک دے چھ دے دا عالم کفر مخ تخپل زانون الحمدللہ نیولی دی او بیا چکم دے دا آگے عالم کفر دا آگے یہودیان دا آگے یاران تم مشکلات جوڑ کری دی اور پاکستان کے دا نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا یو بنیاد چکم دے اخودلے دے اور از لرے ندا سنگا چدا مجذوبان مجذوبان دا مجذوب دے دل تچ اکثر رودری گیو نارے وئی دا مخامق تا اس تناس تیرے دے نپوئی گی مگر دب پا سمجھ کے مراغلے دا دیم چیز جمعے پر مالا یو جمعم دا سے ندلی دلے چہ ہر جمعہ ذرا شم دے دا غلط والاڑی دا ٹولو نا اول امونگے پا دے زبان مانی پوئی گم نا چی دا دے سوئی خود تم دا پاتا دا چی دا خلق چی دی دا خلق دا حضور دا دین دا پارا دی اللہ دا پڑھ کے محبت چولے وہ یہ کہہ دے باندھے اپ خپل باندھم لگیا یا جبا جبا انداز کے نارے وئی اخو بیا لا خبر ادا عزت مندو چ سوک باوجود د دې چ پر سے کوئی دی وزان نہ جان کی چدا چدا او دین اخو برا ویخ کی خود دا ویخ سڑے زانو دگی او یہ کہہ پے دا اگر ابھی خول بیا ډیر زیات گران شی یا خو یو حد کار یار چا تا پخبل ستر گمان دے د تحریک حقانیت خو والله العظیم هر چا چ کم دے پ اخو مخالفین و ممنو ورشہ زمون سره نظریاتی مخالفت او چې د بابا جی خبر راشي ناغي خپل سرونه ټیټ کی و ير واقعي دادا چې امیر المجاهدین حضرت علامہ حافظ خادم حسین رضوی سے مبارک عاشق رسول د حضور د دین خادم او اخو ټوله دنیا د شرق نه غرب پورې اومن الله چې او دا زما د جانان مبارک په صحیح مانو کې عاشق او چې تحریک خبر راشي نو هر څوک وي چې یار مختلف پټه مولی دی او مختلف دین فروش مولی دل چې د حضور علیہ السلام د دین سوداګان یې وکړي د حضور د ختم نبوت او ناموس رسالت په نوم باندې د خلکو چې کم دی ایمانونه او د خلکو جذبات چې کم دی خرڅ کړل واحد تحریک والا دی چې سره په چوک د ختم نبوت نوم نه کړي چې میدان ته خبر راشي د حضور د ختم نبوت د پاره او میدان د فیض آباد باندې خپل سینېم پیش کړي د وخت ظالمانو جابرانو سره ډغرم وای
په هر میاش او دویم میاش باندې لیستونه جوړیږي او په هر میاش دویم میاش پس چې کم دی د هغې خلاف کریک ډاون کیږي او کله چې کم دی په یو انداز باندې کله په بل انداز باندې یرول او هر قسمه حربې پہ استعمالیږي د هغې باوجود دوی د حضور د دین دپاره میدان کې دی الحمدللہ او دا زمونږ ایمان او عقیده ده چې مونږ د چا دپاره میدان کیو مونږ هغه ګوري مونږ هغه ویني او دې باندې مونږ ته فخر دی زمونږ رکن شورا دی علامه غلام عباس فیضی صاحب هغه چې کم دی وی وی یاره زه بابا جی مبارک سره خوا کې ناست وم وی بابا جی سره خط و یاره خط یې کولاو کړ وی ماته یې وی چې د ناموس رسالت د یو سپاهی او د یو غازی غازی تنویر حسین قادری حافظه الله وی دا هغه خط مال راغلی دی د سکاټلینډ نه نو هغه څلور صفې خط و ډېر اوږدو خو یې بابا جی ماته وی چې زه دې در ته صرف دا یو جمله ویلې ده به دا درته اورومه غازی تنویر هغه څوک دی چې چا په سکاټلینډ کې یو ملعون چې د نبوت دعوی کړې وه دا مبارک ورپسې ورغلی او چاړه ځان سره وړې وه او ویش ګزاره په چاړه باندې والې دی او هغه چې کم دی څه کړی دی مردار کړی دی او بیا د هغې په پاداش باندې هغه د سکاټلینډ په عدالت کې په هغه باندې مقدمه چلېدلې ده او ویش کاله قید چې کم دی ده باندې ختلی دی څو کاله قید ویش کاله قید او دا هغه ځوان دی چې د ویش کاله قید یې څنګه واورېدل په عدالت په کمره کې او جج ورته وویل چې ما تا باندې ویش کاله قید وخېجاو نو په هغه ټایم کې د لبیک په نارو باندې شو په تیز باندې د لبیک یا رسول الله نارې پورته کړې اغه سره یلتا اغه ماته وی وی چې اغه جج تپوسو ک د خپل ترجمان نه چې د دې سوي وی اغه ورته وی چې ته سوي لغړې د دې نارو سم مطلب دی وی غازی ورته وی چې د دې نارې مطلب دا دی چې 27 سال نه چې دا 27000 سال قید شي او 1000 بار پانسی شي نو دا بیام زما د پاره د سعادت خبره ده چې دا کم جرم ما کړی دی زبان په فخر کوم زما بچی بم په فخر کوي زکه چې د حضور علی سلام د در نه صرف زنا زما غوند په زرګون زوانه او زوانان د حضور د درد خور نمزار او قربان زکا عزت مندو وی بابا جی مبارک ما ته وی چې دا د عمد اغه غازی خطر اغله دی وی په دې خط کې ویلې دی وی په دې خط کې ویلې دی چې بابا جی ته وایا چې یعنی بابا جی ته دا خبر را لګل دی چې مالا مالا په جواب کې ته چې کم دی د خپل تحریک تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان رکنیت فارم مالا روڑا یعنی مالا رو لے گا زستاسو دا دغه تحریک دغه رکنیت فارم کے خپل نم لکل غواڑم او دا با ما سرئی او دا با وصیت کوما چی یا رسول اللہ چستا دا دن دا پارکم تحریک جوڑ شویو زم داغ تحریک حصاو ما زبا پا مپورز دا معشر باندن پا دے باندن فخر کوما دا اگر تحریک دی چې غازیان اسلام د دې پر رکن جوړې دو باندې فخر کوي دا اگر تحریک دی چې کله مونږ اول تحریک رہا یو په هغه ټیم کې غازی ممتاز قادری رحمت الله تعالی علیہ مبارک با بابا جی مبارک تا روزانہ دا هر زیارت پورز باندې پیغام را لګو او ورته به 10 شخصیت چې حضور علیہ السلام مبارک پر در کې قربانی پیش کړي وا او دومره مقبول چې ماته ماته خپل باندې بابا جی وې وی مونگا چه کم دے یو زلی پلاری ہوئے چه مان اخپل بچی وی چه زب چه بابا زما دا دے عمل بارا کی بہر خلق سوئے وی ما ورتوی چه خلق تقسیم دی یو بابا جی خادم حسین رضوی صاحب دے او دا غصر علماء دی چه آغی وی تا کار صحیح کرے دے او نر کار دے کرے دے پخپل نبی دے غیرت کرے دے او سنام نحاد داسی دی سنام نحاد حکومتی ٹٹوان داسی دی سنام نحاد حکومتی ملیان و پیران داسی دی چاگی دا حکومت پغیگا کے ناسی دی او اگی وی دا کار غلط شوے دے او دا چکم دے تا ماورائی عدالت کرے دے ماورائی آئین دے کرے وے دے بتا پولیس دا والا کرے وے وی آگا چکم دے جلال کے راغے او وی فرمائل دای د خپل پلار گواہی دا چې زما بچی غازی ممتاز حسین قادری رحمت الله تعالی علیہ په جلال کې راغه غصہ کې راغه او وی فرمایل چې بابا
دا خو نیم خلق دی چې زما د عمل ته بد وای چې دا ټوله دنیا مخالف شي یوم زما سره ندریږي خو زما زړه بیا مطمئن دی چې ما کار چې دی ډیر د نرتوب کړی دی ما په خپل نبی باندې غیرت کړی دی که ما کار غلط کړی وی نو په ویښه باندې به په دې سترګو باندې زما جانان ما له خپل دیدار نه راکولی عزت مندو وی هغه وی چې کدا زما ز قاتل وی اما دا کار غلط کړی وی مال به په ویخه خپل جانان خپل دیدار نه راکو په دې وجه باندې عزت مندو دا د هغه غازیان اسلام وارث جماعت ته او دا د هغه په وینو او دا د هغه په قربانو باندې جوړ شوی جماعت ته په دې تحریک کې چې کوم دی د فیض آباد د شهداو د غازیان اسلام وینې شامل دي په دې تحریک کې د حضور امیر المجاهدین غوند شخصیت قسم پا ذات دا خدای چې دا هغه غوندې شخصیت نه دی سترګو لیدلې دی نه به وینې هغه سه شخصیت چې کوم دی د هغه تکلیفونه او دردونه او کاوشونه په دې کې شامل دي د لکونو علماو وارث جماعت دی او دغه رنګې د لکونو مشایخو وارث جماعت دی داسې جماعت ته دا د بې ادب و جماعت ویل داسې جماعت ته چې کوم دی د ګستاخانو جماعت ویل دا د انسان د خپل سینې دننه ګند خو کېدی شي دا هغه د خپل سینې دننه تعصب خو کېدی شي خو عزتمندو یاد ساتئ حق وایي حق پرستی چرې نه شي کېدی دا هغه جماعت دی چې د حضور علیه السلام د دین د پاره او بیا غازیان اسلام دې سره مینه کړې ده غازیان اسلام د دې پر رکن جوړې دو باندې خپل فخر کړې دی او انشاءالله مونږ هم فخر کوو په دې باندې زمونږ نسلونه او بچی به هم فخر کوي چې کله په یو وخت کې چې داستانو او کله په یو وخت کې چې کوم دی د څه د دیندارۍ قیمت یو معمولی غوندې مراعاتو معمولی سلام کلام او کرسی وا په هغه ټایم کې داسې خلک وم چې هغوی خپلې ټولې استانې د حضور د نوم نه قربان کړی وي ما ته اوس هم هغه تیر کال والا بل کال والا لاک ډاون یاد شي کریک ډاون چې په کوم کریک ډاون کې زمونږ په دې جماعت کې د جمعې منځ پرېښودو ته هم څوک نه پرېښودل او ځای په ځای باندې به ولاړو چې چا د جمعې منځ کړی دی په هغې باندې هم پرچا کړې وه ما ته به خلکو وی چې ستاسو د کور ته بلکې څه کوي د کلي ته هم چېرته پولیس والا نه راغلی چرا تلل بانو هغوی به چې کوم دی په سپینه جامه کې رالو خپل خدمات به درته پیش کړو چې یاره که ستاسو څه خدمت دي چې مونږ یې بیا کوو زمونږ ته اړې ته زه نه وې راغلی ما زه سې چور راغلی ما او دا وګوره اوس چې کوم دی په دویمه ورځ ستا په کور باندې چاپه لګي په دویمه ورځ ستا په کلي باندې چاپه لګي په تا پسې درد شوي دي همدارنګه ستا لاسو ته اتکړی اچائی ما وی خیر دے کدے لاسونو تا دا خبر اما دا عمر زو پدے چوک کم کڑے وا چکل پولیس زما لاس تا کڑے چولے ما پاغ وقت کی موئے چ خیر دے امدا لاسونو دی دا حضور پنم من ڈیر خل شوی دی نو کدے حضور پنم پک ہت کڑے وا چولے شوئس خبر ام نہ دا زکہ من غلا نہ دا کڑے من ڈاکا نہ دا کڑے من کرپشن نہ دے کڑے من گبل سن دی کڑے من خپل نبی د دین نه پارا چې په دې خبرو باندې یو انسان چې کوم دی بیا هم زمونږ ګریوان ته لاس اچای نه مونږ وایو نه زمونږ ګریوان ته نه لږ الله جل جلاله ته رجوع کا زر عشق از حق طلب لاړشا او لږ د الله نه وغواړه چې خدای دا څه کمی دی داسې دادا سے سکا میں دے چٹولت دنیا عالم کفر او داغی یاران او حمایتیان دا چانا پریشان ہے دیزتے والی پریشان ہے لار شاہ انشاءاللہ کا اللہ تا سر پس اجدہ شئی انشاءاللہ گزارا بوشی دا سر پس بنا جامہ باندے نا دا بابا جی مبارک با فرمائل چی پزلد عشق خامار خوڑے لینوی دا حق پا دندارے نشئی غلطا
او چی اخ کو مخوین زل سحر نوی داغ پا شب بیدارے نشی غلط او رہبر پی جانا دا یار محمد امینہ دا ہر چاپ رہبرے نشی غلط الحمدللہ تحریک چی دے دا نظام مصطفیٰ دا پارا میدان کی دے کوئی کہہ دے بانے دا سدہ پارا نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا او 20 اپریل رانز دے دے منگ حکومت وقت سر معاہدہ و دا 20 اپریل پورے ایکسٹینشن شیو پا معاہدہ کی لہٰذا عزت چکم دے بطور یو ذمہ دار ہم چکم خلق لکلو والا دی اڑلو والا دی اگیت ہم ویما چی منگ دا وعدے پابند یو اور زمونگ سر وعدہ دا 20 اپریل پورے وا دا 20 اپریل نہ مخ کی مخ کی زمونگ پا معاہدہ بند عملو کہے کتا سدا وائے چی 20 اپریل پر اوجہ کی راضی کتا سدا وائے چی 20 اپریل چکم دے دوی نہ باغ خپل مقصد ہیر وی نو یاد ساتا ہے منگ نہ ہیر نہ دے منگ ہر لمحہ و ہر ساعت دا حضور دا دین دا پر حاضری ہو اکا روجہ وی اکا اختر وی اکا رز وی اکا شپہ وی انشاءاللہ منگ پا دا پر حاضری ہو لہذا زماد حکومت وقت ندا پر زور مطالبہ دا چی دا کم معاہدے اعلان پخپل باند حکومت کڑے دے او پخپل باند دا وزیر اعظم اعلان کڑے دے چی او زمونگ دا لبیک سر دا معاہدہ اشوا زما امید دے چی دا دے وعدے پاس بچے کم دے دے او ساتھی او کدا سی ونشی نو دمرا بدگمانے براشی دا خبر دی کوٹ کی دمرا بدگمانے براشی چی دا آئندہ دا پارا بزمونگا استاسو دا مذاکرات لار بند چی بس بیا تاسو سر بل اپشن نشتا یارا تا ٹوپکی اونی سے وہ یہ گئے پہ او بس برنا برنم کے کم از کم دا عزت مرگ برا لراشی دا حضور دا پارا کنے بھی پدے پہ غیرت ہے کہ بیا مونگ نور تاسو سر دکی ناستو قابل بیا مونگ نہیں چی ممکین ہو دا تاسو سر چالا بیا با مونگ یو بلا وعدہ چی کم دے معاہدہ کو چی اور ریاست معاہدہ کی دا غی بیا پاس ساتی دا غی خیال ساتی لہذا دا زب پر زور دیتا اپیل کو ما چی بیا دا پارا دا مذاکرات و خبر بیا ختم دا بیا با مونگ پچا باندے با مونگ یقین ساتو چی ستاسو وزیران مونگ سر دسخط ہو کی یا استاد ملک دا وزیر اعظم دا اعلان نپس دا غی توثیق ہوشی استاد ادارو دا اعلی ادارو دا غی سربراہان پاگی کی کینی اور دا غی نپس ہم استاد خبر اس چکم دے سا وزن نہیں اگر خبر اس خبر نہیں نو بیا مونگ چا سر خبر ہو کو دا بہر نبسوک رازی بیا خود مذاکراتو اور بیا خود معاہدو خبر ختمی دی تاسو خو بیا آغی تبایی طرف تا چکم دے آغاز دے چی بیا با مونگ دا حکومت پس باندے با بیا مونگا یقین کو پا دے وجہ باندے قدردانو انشاءاللہ تعالی دا پاکستان دا پارو بیا زمونگ استاس دا پارو یا امتحان دے چکم خلق و زمان دا جانان پا سرکاری سطح گستاخے کڑی دی پاکستان مور سر دشمنی کئی وہ یہ کہہ دے باندے والے زمان دے سر دے سوک دشمنیوں کی او زر داغ دشمن سر بیا دوستی ساتم یا چکم دے تاسو نظر تا پوس کوم چستا یو دشمنی او زور سر دوستی ساتم زور سر چکم دے سکوم منڈا تر عوام تو خمام بیا پا دشمنے باندی تا بیتا شیر تم زما دشمنی نو چچا زما دا جانان دم رالا اعلان گستاخی اکڑا بیا سا حق جوڑی گی چتا داغ سر دوستے ساتے نخبل ذات باندې دی خبر راشی ڈائریکٹ سفیر للتا ورکے ستا پیدارو پس خبر اوشی سفیر لارشی یا ستا سرحد خلاف ورزی اوشی سفیر راو بلنی شی تا دم رم نشکولی چی پخبل نبی باندې غیرت ہو کے نو کتا نشکولی انشاءاللہ حالیان پاکستان بدا غیرت کئی کا خیری دکا چی پاکستان کے دا حضور غلامان اسی گی دا انگریز غلامان نو سی گی دا انگریز چمچی نو سی گی دلتا دا حضور پا نم بانی زانون قربان اولو والا اسی گی او دا با مونگا خواہیو انشاءاللہ تعالی چی نور حسم نشتا پا دا اخبال وجود باننے میں انشاءاللہ دم روات اختیار شتا چی دا اخبال جان با دا حضور دا دن دا پر پیش کاؤ انشاءاللہ اللہ کریم جل جلالہ دے زمونگا استاس دا ٹولو بحال باندے رحمو کی وصل اللہ تعالی علیہ وسلم